بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو سلامونه. هیله ده چې صحتمند اوسئ. زه عبدالقدیر رحیمي یم او له نوي درس سره تاسو په خدمت کې یم. د نن ورځې درس مو د ورد د پروګرام څلورم درس دی. تاسو کولی شئ چې پخوانۍ ویډیوګانې هم زموږ په یوټیوب چینل کې وګورئ تر څو پورې چې په مکمل درس باندې پوه شئ. دوستانو په تیر درس کې مونږ تر دغه دوه رایټ ټو لیفت او لیفت ټو رایټ ډایرکشنه پورې درس هم ویلي. نن راځو د همدې پاراګراف بخش باقي مانده درسه ادامه ورکوو. دلته وګورئ سارټینګ. دوستانو سارټینګ هغه وخت کې استفاده کیږي، مثلا د دې د مثال لپاره دوستانو مونږ بهترینه طریقه دا لرو چې یو ټیبل جوړ کړو. په دې ټیبل کې مونږ کولی شو چې ډیټا ولرو. په دې دلته مونږ لیکو چې مثلا آی ډي نمبر دی او چا ولیکو، دلته یې نیم ولیکو او دلته یې هم سالري ولیکو، معاش یې. که چیرې غواړو دا بیا انشاءالله تاسې ټول زده کوئ په ټیبل کې. که چیرې غواړو چې راسه خواته یو بل کالم جوړ کړو دلته کولی شو. دلته به یې تاریخ ولیکو. نو دوستانو د دې آی ډي چې ده لاس ده او د دې نوم چې دی علي دی، سالري یې 12,000 ده، تاریخ چې دی 2020 د اولې میاشتې 20 تاریخ دی. را به شو ادامه به ورکو. د دې آی ډي چې ده 20 ده او نوم یې زید دی، معاش یې 20,000 ده او تاریخ به یې همدغه کاپي کو. دوستانو لږ تغییر به پکې راولو، کنټرول سی کنټرول وي. نو را به شو دا د 2019 او بل آی ډي چې ده دلته دا د 8 آی ډي ده او نوم یې هم حمید دی. ورسره خوا کې معاش یې چې دی 15,000 ده او ډیټ یې هم دغه دی چې د 2019 یا هم دا د دویمې میاشتې 20 تاریخ او دا اخیرنی مثال دی، مثلا 10 آی ډي دی او نوم یې چې دی خان او معاش یې 6,000، له ټولو نه کم معاش. تاریخ هم دا دی او له ټولو نه په آخر کې هم دا نفر راغلی د 3مې میاشتې. اوس که چیرې دوستانو غواړو چې مونږ دا برابر کو، منظم کو، په څه شي د آی ډي په اساس باندې دا لیست، مثلا د هر چا آی ډي چې وړه وي، ټیټه آی ډي وي، هغه په اول کې راشي. د هر چا آی ډي چې په اخره کې راغلی هغه په اخر کې راشي. نو د دې لپاره مونږ بهترین آپشن څه شی لرو؟ په انسرټ کې دا سارټینګ بخش ده. سارټینګ بخش ته چې راشئ دلته دوه آپشنه دغه زده کوئ. وایي مای لیست هاز هیډر رو. هیډر رو څه ته وایي؟ دغه د عنوان رو، دې ته رو وایي. افقي مجموعه د سلونو ته رو وایي. دا انشاءالله بیا په ټیبل بخش کې تاسې زده کوئ. نو آیا د مونږ او تاسې دا ټیبل داسې یو هیډینګ لري که نه لري؟ عنوان لري که نه لري؟ که چیرې لري نو تاسې راشئ دلته هیډر رو انتخاب کړئ او که چیرې نه لري بیا همدا پرېږدئ. چې نه فرق یې چې دی، که چیرې نه لري بیا دا ټولو ته کالم 1 کالم 2 کالم 3 ورکوي او که چیرې ورته وایي چې لري دغه اولنی کالم د اولنی رو ډیټا ټوله دلته د عنوان په شکل راولي. نو زه غواړم چې دا د آی ډي په اساس باندې برابر کړم. دلته تیار اتومات نمبر انتخاب شوی دی. را به شو دلته به ټایپ انتخابو. په همدغه آی ډي کې کوم رقم ډیټا پرته ده؟ ټکسټ ده، نمبر ده او یا هم ډیټ. ټکسټ حروف ته وایي، نمبر اعدادو ته وایي او ډیټ چې دی تاریخ ته وایي. په کوم اساس باندې؟ د نمبر په اساس جوړو. بالکل نمبر به انتخاب کو. اسندنګ که ډسندنګ؟ اسندنګ دا مطلب چې له ټیټ نه تر پورته پورې. مثلا دلته وګورئ ټیټ نه پورته پورې 8 ټیټ نمبر دی، 10 پورته نمبر دی، 20 بیا بیخي پورته دی او 13 هم همداسې وړاندې. که چیرې سرچپره دی غواړو نو دا به انتخاب کو. را به شو سارټینګ ته، دلته به راشو هیډر رو وای لري او دلته دا انتخاب شو ډسندنګ. د هر چا چې جګه آی ډي ولا هغه به په اول لیست کې راشي. که چیرې غواړو چې دا د حروفو په اساس باندې جوړ کو نو را به شو سارټینګ ته، دلته به دا آپشن مو چې انتخاب کړه دلته به راشو نیم به ورته انتخاب کو. د نیم په اساس باندې مونږ غواړو چې جوړ کو. نو کله چې تاسو دلته راشئ اتومات به دا کمپیوټر او پیژنې چې په دې کالم کې د مونږه ټکسټ یا هم حروف پراته دي. نو ټکسټ یې اتومات انتخاب کړ. که بیا هم اشتباه تاسو کړي یا هم صحیح یې نه انتخاب کړي نو تاسې کولی شئ له دې ځای نه ټایپ بدل کړئ. تاسو ته اوس ښکاري چې په نیم کې مونږه حروف پراته دي، نو راشئ دا حروف. که چیرې اسندنګ تاسو انتخاب کړي وي
مطلب دا دی چې له A نه شروع کیږي. اول هغه نوم راځي چې په سر کې A راځي او آخر لیست کې هغه څوک راځي چې د هغه نوم کې زید راځي. نو دا به وکړم علي، حمید او خان، زید. دلته مونږ داسته بیا آیډیانې مطرح نه دي. که آیډي د هر چا هر آیډي وه مهم مونږ ته نه دي، فقط دغه نوم یې چې په A B C D باندې جوړ و دا مونږ ته مطرح دي. که چیرې د معاش په اساس باندې غواړو نو همدا ټیبل به انتخاب کو، را به شو. دا به ورته وایو چې هیډر رو لري په څه شي اساس؟ د معاش په اساس باندې. معاش کې بیا وپېژنده چې په دې کې مونږ او تاسې حروف لرو، نو بیا هم حروف نه اعداد لرو. دلته اتومات مونږ ته اعداد انتخاب کړل. که چیرې اسندینګ ورته ووایي د هر چا چې کم معاش وي هغه په اول لیست کې راځي، د هر چا چې زیات وي هغه په آخر کې راځي. نو 6000 12000 15 او 20000. که چیرې د دې بالعکس غواړو یعنی د هر چا چې زیات و هغه د په اول کې راځي، د هر چا چې کم و هغه د په آخر کې راځي. د سالري په اساس ډیسندینګ ورته ووایه. اوکې اوس وګورئ چې د زید 20000 معاش دی، د خان 6000 معاش دی. دا په اول کې راغی، هغه په آخر کې راغی. بل آپشن دوستانو که چیرې مونږ غواړو د تاریخ په اساس باندې جوړ کړو چې هر څوک اول مونږ ته راغلی هغه د مونږ ته اول ښکاره کړي اسندینګ، هر څوک چې آخر کې مونږ ته راغلی هغه د آخر کې راښکاره کړي. ګورئ دوستانو د زید په نامه چې دا کوم کس مونږ سره کار کوي دا د 2019 د اولې میاشتې په 20 تاریخ راغلی، اما اخرنی نفر چې خان نومیږي دا د 2020 په 3 میاشتې په 20 تاریخ مثلا راغلی. نو دا مونږ ته برابر شه. که چیرې سرچپه کوو د دې بالعکس که ورته ووایو چې مونږ ته اول هغه کس راښکاره که کوم کس چې هغه مونږ ته په آخر کې راغلی دی، نو راشه دلته دا انتخاب که د ډیټ په اساس باندې ډیسندینګ ورته ووایه اول هغه کس مونږ ته دلته انتخابوي چې په آخر کې راغلی. دوستانو دا و د سارټینګ تشریح. که چیرې بیا هم تاسو کوم سوال درلوده او په کوم آپشن درته کار نه کوئ یا پې پوه نه شوئ کولی شئ چې له ما نه پوښتنه وکوئ. بله دوستانو دلته دا شو ان هاید دی. شو ان هاید څه مطلب؟ شو ان هاید هغه وخت کې استفاده کیږي. ګورئ دوستانو چې دلته پاراګرافونه مونږ لرو، دا پاراګراف یو دی، دا بل پاراګراف دی، دا هم بل. دلته په هر یو کې مونږ سپیس کار کړی دی. دا سپیس اوس ښکاري نه، نو که چیرې مونږ دلته راشو دا کلیک کو د هر سپیس پر ځای باندې به یو دانه ډاټ راځي. خو یو خبر په یاد ولرئ چې دا علامې چې اوس دلته ښکاره شوې د هر سپیس علامه چې ده ډاټ ده او د هر نوي پاراګراف علامه چې ده دغه توره علامه ده. دلته تاسې کتلی شئ. یعنی که زه چیرې نوی پاراګراف جوړوم د علامې به خپله جوړیږي د ما په ډاکیومنټ کې. او که چیرې زه نوې فاصلې دلته یوه فاصله یو ور سپیس وهې دا ډاټ پکې اضافه کیږي. او که چیرې ټاب وهې ټاب دا علامه بیا ورکوي. صحیح شو دوستانو؟ خو په یاد ولرئ چې دا پرنټ کیږي نه. که چیرې تاسې دلته راشئ دا دلته وګوره په پرنټ کې مونږ ته هیڅ شی نه ښکاري، هغه علامې او هغه ډاټ ټکي مونږ ته پرنټ کیږي نه. دوستانو بل یو آپشن چې دی دلته هغه د فاصلو دی. که چیرې تاسې وغواړئ چې فاصلې د خطونو په منځ کې زیاتې کړئ، په دې پاراګراف کې دا خطونه فاصلې دومره دي، که چیرې زیاتوئ په دې شکل باندې زیاتېږي. صحیح شو دوستانو؟ بل دلته راشئ دغه ځای کې دا آپشن وروسته درته وایم add space before paragraph. دغه پاراګراف چې کوم دا دی اوس له دې نه مخکې یو فاصله شته دلته. که چیرې غواړئ چې دا اوس نشته، که چیرې غواړئ چې له دې نه مخکې لږ فاصله درته پیدا شي نو راشه دلته اډ ورته ووایه. دا مې اضافه کړه. او که چیرې غواړئ چې له دې نه وروسته فاصله ختمه کړې راشه دلته له دې نه ورته ووایه چې وروسته فاصله ختمه شي، نو دا فاصله یې ختمې کړې. له دې نه مخکې که چیرې اضافه کوئ بېرته فاصله پکې را پیدا شي، فاصله پکې را پیدا شو. که چیرې د پاراګرافونو د دې ټولو ترمنځ د فاصلې ختموي دا ټول انتخاب که ورته ووایه چې remove space after paragraph او دلته چې راغلی ښه دوستانو دغه ځای کې ختم شو. اما په دغه کې مخکې یو پاراګراف سته فاصله سته له دغه نه مخکې دلته راشه دا ریموف که یو ځل ټول به یو ځای شي. له دې نه هم مخکې یو فاصله شته دا هم ریموف که ټول پاراګرافونه اوس تاسې کتلی شئ چې د پاراګرافو په منځ کې فاصلې نشته. که بیا بیرته فاصلې ورکوئ راشه add space before paragraph یا هم after paragraph کولی شئ چې تاسې دا په دې شکل باندې نوې فاصلې پکې یو ځای کې اضافه کړئ او د یو پاراګراف د خطونو ترمنځ فاصلې یو ځای اضافه کړئ. دوستانو که چیرې
دې اپشن ته راشو لاین سپیسینګ اپشن شته نو دا ما درته مخکې هم تشریح کړل چې الاینمنټ دلته لیفت دی که رایټ دی هر یو چې تاسې انتخابوئ جسټیفای دی اوټلاین لیول دی دا لیولونه انشاءالله چې په آینده درسونو کې وایو چې باری ټکسټ مطلب دا چې لیولونو کې شامل نه دی ساده ټکسټ دی او لیولونه دې لپاره استفاده کیږي چې هلته هیډینګونه دي هر یو ته بیا عنوان ورکوئ هغه تر نهم پورې موږ او تاسې عنوانونه لرو دا انشاءالله په خپل وخت کې بیا وایو دا اپشن د انډنټیشن دی دلته انډنټیشن که چیرې ورته زیاتوي مثلا دلته دې بخش نه وګورئ دا لاندې دلته نمونه تاسو ته ښکاري که چیرې بیرته یې کموئ په دې شکل باندې کمیږي دلته بیا کولی شئ دوستانو چې حتی منفي حالت ته یې ورسوئ اما له دې اپشن نه نشئ کولی چې دې خوا ته یې بوځئ اوکې مثلا ورته ووایئ وګورئ تاسې کولی شئ چې عین دلته یې راولئ اما له دې ځای نه ګورئ کمیږي نه مستقیم خو که بیا هم دې ته راشئ په لاین سپیسینګ اپشنز کې ادامه ورکړئ افټر ټکسټ دا منفي خوا ته راولئ په دې شکل باندې راغی دې خوا ته بیا راځئ دوستانو که چیرې دلته غواړئ چې د فاصلې د خطونو ترمنځ ډېرې زیاتې شي نو راشئ لاین سپیسینګ اپشن ته دا اپشن د دې لپاره دی چې د پاراګرافونو نه وروسته او مخکې څومره فاصلې شي دا پاراګراف نه مخکې دومره فاصله شوه او که چیرې غواړئ چې له دغه پاراګراف نه وروسته دومره زیاته فاصله راشي نو کولی شئ چې پاراګراف نه وروسته دا فاصله زیاته کړئ وګورئ دوستانو له پاراګراف نه وروسته دومره فاصله شوه که چیرې د دغه پاراګراف منځ کې د دې خطونو په منځ کې دومره فاصلې زیاتوئ نو دلته خو موږ تر 3 پورې اپشن لرو له دې نه زیات نشو کولی خو که چیرې دلته راځو اضافه فاصله زیاتوو دلته به راشئ دا فاصله زیاته کړئ هر څومره فاصله چې غواړئ د یو خط په منځ کې همغومره فاصله موږ ته راځي دوستانو دا د نن ورځې درس د راتلونکې ورځې درس به انشاءالله دا باقي مانده اپشنونه وي په دې هیله چې درس مو زده کړی وي او کولی شئ تاسې د دې پخواني درسونو ویډیوګانې زموږ په چینل کې وګورئ تر څو له هغه درسونه هم څه زده کړئ که چیرې د دې درس په اړه کوم سوال لرئ تاسې کولی شئ چې په کامنټ کې سوال وکوئ انشاءالله چې زه یا ویډیو او یا هم تاسو ته ځواب بیا همالته درکړم الله تعالی دې مل شه